استاسو مخت د داسي یو عظیم شخصیت تذکره کول غواړم چې هغه پر هر مسلمان باندې احسان کړی دی او پر هر مسلمان باندې حق لري او هر مؤمن دا غسر محبت لري او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې شخصیت لپاره یو دعا و دا شخصیت څوک دی دا ابو هريره رضي الله عنه دنم عبد الرحمن بن سخر او د اسلام سوخ راوړی دی په اوم سنه هجری کې د اسلام راوړی دی او د احادیث او د روایت په اعتبار باندې د ټولو صحابه کرامو سره د روایتونو زیات وجاء السدى في إسلام متأخرة دي أو أحاديث دي طول سزيادة دي بارحال تفصيلات خوزة بيانا ولنا غوارم سرب دو نقاط تشارة كوال غوارم زكا دا دا أحاديث زيادو شي دا دا اجتهاد زيادو زكا دا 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم بصحبت كي د ایمان در اوړلو بعد د غسره صحبت زیات کوي زکه د خپل وای کله دا روایت صحیح مسلم کې دی وای نشأت یتیما وهاجرت مسكينا وكنت اجيرا وای زاد کښنیوالی سي یتیم وم او مال او دولت نه درلودي مسكين وم او په معمولی پیسو باندې مزدوري کول او د اسلام در اوړلو بعد زکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملازم پاتسو زکه نه د کاروبار نه نور مصروفیات و نو مکمل ټایم د اسلام او خدمت او د احادیث او روایت وقف کړیو دا غس دوم سبب دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا نبی علیه السلام دته دعا کړو دته دا دعا کړو چې زکه د شکایت کړی چې د الله رسول زنی وخت یو حدیث واورم او هغه بیا زمانه یرس نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د حافظه د لپاره دعا کړی و دی وای د دې دعا بعد چې کوم حدیث ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اوریدي هغه بیا زمانه نه دی یرسوي